Milli Hind Arata Şehri. په دې کې زمون روماني داستانونه پټ دي. زما خوش رنگ زما مزه بل ځای سنم را سفر څنګ زما دیک یوسف خان شیربانو ادم درخانه او داس نور ډیر رومانی کیسه کوم چې زبون پچا پرچل کې تیر شوی دی دا به مونږ تاسو ته یو یو خایو نو ګرانو کتونکو زما سره اوسئ زه به تاسو ته هر هفته یو نوې کیسه اورم هم ستاسو په چینل ګرانو کتونکو تاسو خبرې اترې ووري موسی خان په سفر لاړو او میرولي په کلي کې د خپلې خور او ګل مکا سره پاتې شو. کله چې سایري ته پته ولګېده چې موسی خان نشته او میرولي یوازې دی، سهیلي په میرولي حمله وکړه. میرولي ورغوټو کم عمرو تاسو ډېر بکار و، خو بیا هم هغه ډېره په نره باندې مقابله وکړه. آخر کې دغه اس زخمی شو او هغه په داسې حالت کې خپل کور ته ځان ورسولو. سهیلي بیا هم د خپلو ناپاکو ارادو نه اوړېدو. هغه یو ځل بیا په میرولي حمله وکړه او په دې حمله کې میرولي مړ شو. تا نه خورې ولې؟ په تا به څه کېږي موسی خانه؟ مز خو نه ځونه تباز ونه. ما ته ډېر افسوس دی چې زما په وجه ستا ورور وراره دواړه ولاړه. زه خو ابه په مړو نه یمه، زه خو ابه په دې یم چې ستا د کور عزت مې ونه ساتي. ته نو تاسو خو زما پر عزت ډېرې وینې کړه، تاسو نور څه کړي وایي؟ کاشکې زه وژلې وای، تا ته خو به دروغجنه کېدلی نه. ستا ورور رښتینی و، وراره دې هم رښتینی و، او ته هم رښتینی یې، او ته زما د انډیوال د غیرت پړنی یې. دا پړنی به زه پر سر تلم نه ګټه کوم دی او سهیلي ته بیا ښکاره کوم چې ته څنګه د ولي جان د کور پړنی په پښو کې وړې. ته نو د دې کور پور زغملی سم، لیکن پیغور یې نه سم زغملی. زه اوس ورځم او د دښمن سر راوړم ستا په پښو کې ږدم. په ما د سهیلي دویم پور مه راړوه، ما ته اجازه راکړه چې پسې ورځم. موسی خان مانګ نه دی خورې، زه به اوس ستا پور او د ځان پور یوازې په خپله پوره کوم. یا خو به په دې کې بریالی شمه، یا به زما د مرګ اوازه ژر ستا تر خوشو راورسېږي. دلته د موسی خان د زړه د اور لمبې نورې تیزې شوې. هغه په خیر راته وکړه چې زه به سهیلي وژنم، پرېږدم یې نه. هغه په سهیلي حمله وکړه، خو د بده مرغه حمله کې موسی خان وژلی شو. کله چې د ګل مکۍ غوږ ته دا خبره ورسېده چې د هغې اخري اسرم لاړه، څو ورځې پس هغې د سهیلي غوږ ته دا خبره ورسوله چې زه تا سره ژوند تېروم، خو په یو شرط، ما د موسی خان قبر له بوزه.
ګرانو کتونکو، تاسو د سحیري سره د دوو رښتینو میانانو د موسی خان او ګل مکۍ د مینې انداز مو کتو او انجام مو کتو. سحیري په دغه انداز باندې په دغه انجام باندې حق درانو، خو خبره دلته نه ختمېږي. د ولي جان خور او د میرولي ترور دا نو هغه چې خبر شوه نو کور لمبه شوه، ځکه چې هغه پوښتنه وه. دا نو یو پوښتنه وه، هغه د یو پښتون خور وه. هغې دا کله برداشت کولی شو چې د هغې د ورور سره د زیاتي وشي، د هغې د وراره سره د زیاتي وشي، د هغې د مېلمه د مېلمه سره د زیاتي وشي. هغې یو فیصله وکړه، سحیري ته سوال جواب وکړو، هغې چې وګورو چې څه سوال جواب وکړو. راځئ راځئ، راسه کښېنه. خان صاحب، خان صاحب، دغه خط هلته یو چا راکړئ، وایي دا به خان صاحب ته ورکړي. د کلي زورور او بادر خانه، تا ته به دا خبره عجبه معلومه سي که دا زما مجبوري ګڼې او که خواهش، خو رښتیا دا ده چې موږ ښځې پاتې یو او نارینه مو نسته. زما خیال دی چې ستا سره نکاح وکړم. ما ته دا اجازه اسلام هم راکړې او پښتو هم، چې د دې خبرې جرأت وکړم او دغه رنګه خپلې ورانې خونې بیا آبادې کړم. که دغه فیصله ستاسو هم خوښه وي نو د راروانې میاشتې پر 15 تاریخ زموږ کلا ته راشئ. تاله. خان صاحب، خیر خو دی؟ په دې خط کې څه لیکلي دي؟ خیر دی کرمای، دا خط تا ته د ویلو نه دی. دې خط خو زه حیران هم کړم او پریشان هم کړم. د خط مطابق د روانې میاشتې 15 تاریخ رو رو رانږدې کېدو، او څومره څومره چې دا تاریخ رانږدې کېدو دومره دومره د سحیري په مازغو کې ټکار زیاتېدو چې دا به کېږي څه. خان صاحب، یو خبره خدا چې ته ماته نه وایې، دې خط څخه وروسته تا اوښتې ډېر په سوچونه او فکرونه کې یې. کرمایه، ته ډېر ښه وایې، خبره هم دغسې ده. ته ماته ویلې نه وایې، ته په ما باور نه لرې؟ ووایه ماته، ووایه څه خبره ده. کرمایه، په تا باور لرم خو په دې خط باور نه لرم. یو یار اشنا درته رالېږلی دی او که څنګه؟ لیدلی مې نه دی، خو لیدو ته یې بېتابه یم. لیرې دی که نږدې؟ ور به سو. یا اوس به لازه فکر پر کوم. د دغه پوښتنې خط چې سحیري ته ورسېدو هغه اوتر غوندې شو. آ نه پوهېدو چې څه وکړم او څه ونه کړم. په دې خط کې څه لیکلي وو چې نه ته هغه انکار کولی شو او نه پرې عمل کولی شو؟ د دې خط په جواب کې هغه څه وکړ؟ راځئ چې خان صاحب، دا خبره ده؟ هو همدا خبره ده. ګوره خان صاحب، ته ډېر سوچونه مه پکې وا. ما هم څه په ډېر اورېدلي دي او نجلۍ په کور کې پیغله ناسته ده. هغه نو اوس په کور کې څوک لري؟ الله پاک او دربار یې پاک. زه خو وایم سر مال یې ټوله ستا دی. د سوال جواب مطابق، د خط مطابق 15 تاریخ رالنډېدو، او کله چې 15 تاریخ راغی د سحیري ته هو تل تکشنه زره ځو.
واه نو واه څه چې مې اورېدلي وو خو ډېره ښایسته یې. اورېدلي مې دي چې ډېر غیرتي ځوان یې. تا زما ورور، زما وراره او د موسا خان غوندې ځوانان وژلي دي. اوس نوبت زما دی. دا هم غټه بې غیرتي ده چې زه تا په بې خبرۍ کې مړ کړم. واخله ته راوړه میدان ته څه، یا به تا مړ کړم یا به ما مړه کړې، یا خپل ورور پښتو پر ځای کړم او یا به زما مړ کړې. نری خزی تانو بیبی خپل پختو تر سره کا د خپل ورور د خپل وراره او د خپل میلمه موسا خان قاتلې په خپل وینو کې لت پت کو. مینه والو تاسو دا کیسه واورېده او مو کتل ښه انشاءالله داسې نورې ډېرې کیسې به زه تاسو لپاره وروم. تر هغه وخته پورې مالې اجازه راکړئ. د الله په امان. الله مو مل.